پر پکار دی زمونږ د وړو د سکول فیس زما ډېر شی جمع شوی دی. نیم خو اوس مې چانه قرض راخیستی دی، هغه قرض مې ورکړی دی، هغه نیم لا پاتې دی. هغه اوس مې لکه تنګول کوي سکول والې چې دا فیس ډک کړي. ها ها، چې تاسو مخکې کال ته به واړه په کلاس کښې نه شی کېنولی. نو ستاسو ولې کور څه روزګار یا نوکري داسې څه؟ خو روزګار خو زمري صاحب شته دی الحمدلله، خو د دې وړو د پلار د تنخواه کار دی. نو په تنخواه کښې تا ته پته ده چې زمونږ د خیر شپږ واړه دي، دلته کښې تا ته په دې عمارت کښې پته ده چې مهنګایي څنګه ده، حالات څنګه خراب دي. نن سبا د کورونو کرایه نه شي، د اوبو بجلۍ بیلونه شي، سکولونو فیسونه شي، خرجې ګرانې شوي دي. لکه ډېره مجبوري ده د هر سړي که نه. نو په هغې کښې لکه زمونږ دلته ډېر وخت وشو، شل پېنځه ویشت کاله زمونږ وشو، مونږ د چانه سوال نه دی کړی. خو اوس دا حالات خراب شوي. نو په دې کښې لکه مونږ وایو چې که د اسوسیشن والا زمونږ سره په دې فیس کښې مدد وکړي، نو هغه خلک نه کوي زمونږ سره مدد. نو دا وخت کښې ستا دا آواز پاکستان اسوسیشن چې کوم مشران دي هغوی اوري. او دا د شارجې د اسوسیشن چې دی پاکستان اسوسیشن، د هغوی سره هم فنډ پروت دی او د دوبۍ والو سره هم دي. نو دا به که دی ستا دا مسله نه خر کوي، ځکه دا ستا دا اوریجنل مسله ده او د دوی سره فنډ شته دی. او په کار داره چې دا که اسوسیشن داسې د غریبانانو مرسته ونه کړي او د هغوی ضرورت یې ونه کړي، نو د دې بیا فایده څه ده؟ بلکل صحیح د دې ستا په خوله خبره ده زمرود صاحب، ستا خبره کټ کوم. دا شارجې د اسوسیشن چې دی، دې ته زه دوه درې پېرې تلی هغه یو کس ما ته ووي مونږ دغه کولی شو چې پاسپورټونه راو ټکټ ته لوالو پاکستان ته دې لېږلی شو. نو ما هغه لار خو ما ته هم معلومه ده، خو مای زه پاکستان ته خو اوس د خپلو وړو دپاره دلته ناست یم چې دوی تعلیم وکړي. ښه، دا شارجې اسوسیشن والا وي؟ او شارجې اسوسیشن والا ده دا خبره کړې وه. نو تا ورته نه چې خدای پاک دې همدغه شان د ښځې د بچو سره بوزه وایه. نو بس ما ورته وایي هغه لار مونږ ته هم معلومه ده سر، مای زه مجبوره یم ځکه په تا پسې راغلی یم. که زه مجبوره نه یم نو مای ستا دیدن ده، ستا مخ زما نه یادېده چې زه ستا پسې راتلمه چې ستا دیدن ما دلته کوه، ستا خبره اورېدلو مای زه نه راتلمه. برحال خور دا ستاسو آواز روان دی او هغوی اوري، او زه ورته دا ویمه چې دی ستا مدد وکړي، ځکه که ستا مدد نه کړي نو د دې اسوسیشن بیا څه فایده شوله چې ستا په شان د ضرورتمندو په کار رانه شي. نو د هغې فایده څه شوله؟ او بله دا خبره چې مونږ په تېره جمعه هم په دې باندې څه خبره کړې وه، دا وخت چې څومره پښتانه زمونږ آواز اوري نو هغه ته مونږ دا وایو چې راجمع شئ یو شی او د دې دا وکړئ. نو ستا خور ستاسو ډېره ډېره مننه د ټېلیفون کال او په دې باندې زمرود صاحب، خو لکه ستا خبره زه کټ کوم. ما ته اوس موقع میلا شوې، زه په هره جمعه کوشش کوم، زما لمبر نه لګېږي که نه. دا خلک را ځي دا کسان پروګرام، زه ستاسو په هره جمعه ګورم خو زما لمبر نه لګېږي. زه کونسلیټ ته هم په څو څو ځله تلی یم، دې اسوسیشن ته هم په څو څو ځله تلی یم. خو بس دې کسانو ما ته دغه جواب را کړی چې لکه مونږ ستا دا کار نه شو کولی، زمونږ سره پیسې نشته. مونږ د هغې غریبانانو خلکو دپاره لکه مدد کوو چې د چا بچو مور و پلار نه وي. نو چې د بچو مور و پلار نه وي نو هغه بچي بیا دلته څه ګوري؟ زه مونږ په خبر کوو، خدای به خیر کړي. ډېره مننه ستاسو د ټېلیفون کال او د دې ښکلو خبرو، ډېره مننه. ښکلې خبرې سوې، د غم خبرې. خبره داده چې دا اسوسیشن واقعي دا د څه د دې مقصد څه دی چې تاسو پیسې را جمع کوي او چاندې اخلی، بیا د غریب په کار نه راځي او بیا د ایجوکیشن لکه څه هغوی پسې عیاشي نه کوي، د بچو فیس مجبوري به وي که نه دلته. او بلکې دوی ته په کار دي چې هغه دغه نه وي نو پخپله دې سکول ته فیس ډک کړي. او زمرود صاحب ډېره دې نه ورکوي، دا دې زبردسته خبره وکړه. زه اسوسیشن ورته دا وایم چې مه ورکوي دې له معلوم کوي دا چې په کوم سکول کې د دې بچي دي، لاړ شي هغه فیس ولا دا کوي کیش ولا مور کوي اول پې کوي. او بالکل خو د دې نه به پوره د قیامت الله تپوس کوي، ځکه خدای پاک دې ته نیکې هدایت وکړي. لکه چې په هغه اسوسیشن هم قبضه کړې ده، نه ورته څوک پرېږدي او بس هغه یو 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 ګروپ پهیې یو سیاسي ګوند پهیې دا کړی دی. نه موی چې مذهبي ګوند دی، خو زه وایم چې دا څه مذهبي ګوند دی چې د خلکو تاسو دغه نه کوئ، مرسته نه کوئ، خپل کتابونه پکې خرڅوئ، منصورۍ ته جوړه کړې ده. برحال که آواز اوري نو د دې غریبې مدد کول پکار دی. بلکل زمرود صاحب، مدد کول پکار دی، پکار ده چې د دې مدد وکړه شي. ښه، بلکل. زموږ سره یو بله کالر ده. ښه، د پاکستان د کوم ځای نه؟ هلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زمرود بھائی، رانا جبین خبر کوم؟ جی رانا خور سنگا لکھا ہے تاسو؟ بلکل ٹک ٹاک، تاسو سنگے؟ تاسو دا بنو نا ٹیلی فون کرے یا؟ جی جی بلکل. شگفت خان نن راگلی پاو دیر وقت بات کر. وعلیکم السلام، ما خود شگفت تا ویلکم کولو تا فون کرے دے گا. تاسو زما دے پارا ٹیلی فون کر دے، ما دا پتا دا. بلکل تاسو پارا میں فون کرے و میں تاسو تا ویلکم بیک ہوئی، تاسو شکر دے بیا راگلی دے و نو دا پروگرام خیستا شو.
او رانا خور دا دغه د واده مبارکي ولوم ورکه کنه واده هم کړی کنه او هغه مبارکي ولوم ماشا گفتم مبارک شه ډیر ډیر مننه بس تاسو رانه لې تاسو په تمه باندې ما چې تاسو لازم راځي ځکه تاسو موږ د شانتي چې موږ خوري او موږ همیشه چې دې تاسو دغه کړ دې ځکه تاسو ډیر خې او ډیر همیشه چې کلم ټلیفون کوي ډیر زیاته دواګانی کوي خو بس زده کړې ته مې باندې من چې ان شاء الله تاسو یو ای ته یو ځل راشي او ما کر راشي بالکل ان شاء الله ان شاء الله تاسو رانا خوردا تپوس میکاو دا رمضان روان دے دروجے میاشتا او مطلب دا دے چې تاسو پاکستان کې بغتلی چلتا کې خلق چې روجر رواني خلق پریشان شي او یی روجر الله پزان باندې داسې سوار کیګنا او د خوراک سيزونه چې دا غي قیمتونه ډیر زیات ګران شي او دلته دا غي په مقابله کې په یوې کې چې نو ماشاءالله دلته قیمتونه کم کی او دای د رمضان چې دا سلیبریټ کوي لکه دا مانځي خوشحالي کې وتا څه خبره وکوي بالکل زم دا سوچ ما چې الله پاک دې زمنګ پاکستانیانو ته د پاکستان ګورنمنت ته دې توفیق ورکړي چې دا سیزنونو قیمتونه چې دا کم کی ځکه چې امیر خلک چې کم دي اخو په هر حال کې خپل ضرورت پوره کوي شي لکه خو چې کم غریب خلک دي اګران اوی ته شي او دلته پاکستان کې مسله دا غده چې څومره قیمتونه دي هغه مخاله یو پر دوا یا بلکې ټریپل او هغه شي زیات شي کنه نو پاکستان ګورنمنت هم پکار دی چې په دې باندې کنټرول وکړي او دغه څنګه چې نور سپیشل لکه یو ای کې یا د نور عرب کنټریز کې چې څنګه هغه سیزونه ارزان شي د رمضان په خوشحالۍ کې او خلک لکه کوشش کوي چې څومره ثواب ګټي شي وایي ګټي نو موږ پاکستانیانو ته د الله پاک د دې توفیق ورکړي چې د رمضان دا مبارک میاش کې ثوابونه وګټي او د خلکو سره څومره خیر خیګړه کوي او رانا خور دا چې په دې لوډ شیډینګ څه مسله ده یعنی اوس کم شه ده لوډ شیډینګ ما ته خو لګي چې موږ به ختم شو لوډ شیډینګ نه ختمېږي او بالکل ما اور ودل دي شل شل ګنټي نه بجلی دا سلور ګنټي بیا ولې راډي دي نه خدا چې سلور ګنټي نه راځي کله کله خو موږ خپل هم دا سوچ کوو چې نو هغه کم چې کې وي لکه ایج او کنه نو هغه کې چې واپس لاړ شو نو خو به یې کنه کله کله رس نیمه ګنټه ګنټه را پری دي جی نو اخي سره عادت خراب شي کنه ہاں کنا بالکل اور رمضان میاشت دی تو پکار چې کم سے کم پر رمضان میاشت کی خود رہے مو کی پر رانا ہو ستا سو دا ٹیلیفون ډیر ډیر مننا تاسو ٹیلیفون کال کو پر روزہ کی او خبر اتره مو کړی دا ٹیلیفون کال د خپل خبر ډیر ډیر مننا جی ها دا ور نجبین خور او ستا سو جی او بریک واخلای جی ها بالکل ولې نظمر صاحب رازی ګرانو قدرمند کتن کو یو وړه شانتی دماغ لو دی زمرو صاحب مریو چشوی دا چې لګ آرام ولور کو نو بیا واپس راځو خانو گرانو قدر مند کتن کو دی وڑی شانتی دمین پس یو زل بیا ستا اس خدمت کی حاضری ہو او تاس تخ پل دی خوندور پروگرام گلف ٹائم لائف کی ہر کلے ہو نو زمر صاحب سنگ دے تا دا بریک نمخ کی زمان مرے نو روجہ دا خستام روجہ پتا با نیم باسا زکا چرا ماس پہین دا مزیگرے شی گرا بیا سرو کی آخر کی چرا شی روجہ زمر صاحب آغا زیاد دغشی کنا مرے یو چھئی او بس زمر صاحب ما تا دام فکر دے چھو سکور تم تلال دی بیاس پا خولم دی تا ستا پتا دا رمضان کی زمان ازا دا خپل پروڈیسر صاحب رہتا پوس کام چھے عبدالرحمن صاحب تا ہم منگ دا وادا مبارک باد نہیں دور کری او گانے دا گانے ڈیڈیکیشن ہوتا ہم کو گنا نو میں اپنے طرف سے اور خیبر ٹریجن دبئی اسٹیشن کی طرف سے تمام سٹاف کی طرف سے جتنا کرو اور پروڈیوسر سب کی طرف سے عبدالرحمن صاحب جو شگفتہ کا ہسبینڈ ہے ان کو نئی زندگی پہ مبارکباد دے دیتا ہوں اور گانا جو ہے وہ شگفتہ اپنی مرضی کا گانا جو ہے عبدالرحمن صاحب کو ڈیڈیکیٹ کر دیں گے عبدالرحمن صاحب میری طرف سے ایوری چینل کی طرف سے آپ کو مبارک ہو نئی زندگی بہت بہت مبارک ہو ډیر ډیر مننه زموږ سب تاسو ډیر ډیر شکریا غو پخپل راولم تاسو ته پاره چې تاسو ته ورځ ته کینو په دې کوسه به ملما کینو غنا بالکل نو زه د پروفیسور صاحب نن تاسو کوم عبدالرحمن صاحب دا دغه چې ده کنه چې ته سندر ډیډیکیټ خو خبر نه ها جی نازی اقبال خو زما ډیر خو خدای زموږ نو زما خو خدای
زما دوست عبدالرحمن ته دې کړه کې په شکر بالکل ولی نه راځي ګرانو قدرمند کتن کو دا سندره د زمرش صاحب دې دوست عبدالرحمن دې ته چې دې ډیډیکیټ کوم